السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ددي مبارك دوري سلورم درس الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا شروكو أو بآخرني درس كي منغا بعض معلومات بين كلو جاغدا قرآن الكريم سرا تعلق ساتي لك ابتداء وحي القرآن سنگ نازل شوه او بيد القرآن پس سمر وقت نازل شوه اولي الله سبحانه وتعالى دا القرآن و يو پر نده نازل کرد دنیا تا او دغشان دا القرآن سنگ دیس جمع شوه ده پا دی مصحفونو که او تفصیل منگل تا بیان کرده بعض خبری او بعض معلومات چه غدا قرآن سر تعلق ساتی اغم انشاءاللہ نم بیانو او کوخونو سورة الفاتحة و شروع کو پا قرآن کریم کی دیر سپاری دی پا دیبان اتفاق دے او ایمان دے مؤمنانو او زمان عقیده داره چه دا قرآن سنگ چه پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بای نازل شویده نو ماغشن پورا منتر رسیدره دا یو حرف یو تکی کمی بکی نیشتی او نبکی زیادهشتی بلکل آغشان ده او پا دیر سپارو که یو سل سوار لسورتو نوی چه باز مکی دی او باز مدنی دی مکی سورتون سودی او مدنی سودی شپگا ویا شپگا تیا شپگا تیا مکی دی او اتی سورتون مدنی دی تو سوشو یو سلسوار لسو اگر که بعض صورتون که اختلاف شدی چی آئی دا مکی دی که مدنی دی انشاءاللہ برازی خو عام خبر دیسی علماء بیانی او دا غیر ازدکولو پار اسان طریقہ پا صورت البقرہ کی سو آیتون دی دو سوا شپگا تیا دا ولنی دو عدد چی واخلی دو وطن و اتیش شو دا مدنی دی بیاد آخرنی دو اتا و شپگ شپگا تیاشونو دا سری دا مکی سورتونی مکی او مدنی بیا کزرکی سوال راشی چلا مکی ستاوی او مدنی ستاوی نو دا بیاد ساتای مکی هر آغا سورت تاوی چا غدا حجرت نمخ کی نازل شوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدنی تا حجرت نو کڑای چی دا سورت نازل شوی بی بازو فضلونو کی داری چی مکی با آغی تاوی چی آغا پا مکہ کی نازل شوی یا اند مکی پا دی زمکا نا مکی آغی تاوی چی آغا دا حجرت نمخ کی اس کے دا حجرت نمخ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی نا بہر تم ہوتے تائف علاقو تاو دی علاقو تلے آل تا پیما ایتون نازل شوی نا آغا ایتون بسی آغا با تائف ایتون آغا مکی دی مدنی آغا سورت تاوی چی آغا دا حجرت نباد نازلی او لازم نه چې د مدینه په ځمکه به نازل شوي صلح حدیبیه به کوم ځای کې شوې ده او مکې په خوا کې ده هلته مایتونه نازل شوي حنین کې آیتونه نازل شوي تبوک د غزا په موقع باندې آیتونه نازل شوي او دا رسول صلی الله علیه وسلم بهر دی د مدینې نه خو بیا به هم دې ته څه ویلی کېږي مدنی په دې ورسېدی و که نه نو دا د مکې او د مدنی خبره شو اوس د دې نه بعد دا یو فائدہ بلے آئے دے ساتھ
یا به صورت پورا مکی دا ډیر دی یا به صورت پورا مدنی دا مشتی او کله کله دی سم کیږي چې صورت مکی او بعض ایتونه پکې صحیح مدنی دی سم کیدی شي نو بیا به دې سي وایو چې دا صورت ټول مکی دی سوای د دې یو څو ایتونو نه چې دا به کوم ځای کې نازل شوي دا به مدینه کې نو اوس د عوامو په زړه کې دا سوال راتلی شي او د عامو مسلمانانو په زړه کې چې دا څنګه صورت مکی دی نو دا یو څو ایتونه څه کوي چې بیا مدینه کې نازل شو نو دا هلته رالو څنګه دا سوال زړه کې راځي دا هلته څنګه رالو دې ځینې دا هلته څنګه لاړو جواب اخرنه کال چې رسول صلی الله علیه وسلم په دې دنیا کې وو پرموږ خبره کړې و کنه جبرئیل علیه السلام قران واړو د رسول صلی الله علیه وسلم پیری دو پیری په دې کې ټول ترتیب برابر شو دا رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته مخکې حدیثونه روان دي رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وی دا آیت په پلاني صورت کې ولګوي دا آیت په پلاني صورت کې ولګوي نو دې کې دې شي دې کې څه تعجب مکوي دغه ځل کې دا سوال راځي چې سړی کله دا خبره واوري چې صورت مکی د مدینه ایتونه به کیسه کوي دا رسول صلی الله علیه وسلم ویلته ولګوي او په دې باندې یو مثال اگر کې مثالونه به ډېر دا ان شاء الله زر درسونه په منځ منځ کې تاسو ته وایم لکه سورة الاعراف دا مکی سورة ته سوای د دې آیتنا واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر دا مدنی آیت ته نو دا درې قسمه شو یا به صورت صحیح تا ته یا به صورت پوره صحیح یا به پوره مدني یا به پوره مکی او یا به مکی بعض ایتونه مدني او څلورم قسم یا به مدني او بعض ایتونه به مکی دسم کیدی شي او په هغې باندې یو مثال سورة الحج سورة الحج په اصل کې مدني سورة سوای د څلورو ایتونو نه چې هغه شروع کیږي وما ارسلنا من قبلك من رسول او دې نه به څلور ایتونه دا څلور ایتونه دا مکی دي نو سورة مدني دی د څلور ایتونه پکې مکی دي داسې کیدی شي بیا د هغې نه به دې مسلې له راځو چې مکی او مدني کې دا فرق خو موږ ته معلوم شو چې دا د هجرت نه مخکې دا د هجرت نه بعد دی خو د دې څه خصائص دي څه خاصیت دي د مکی سورة او د مدني نو یو څو خبرې یادې ساته مکی سورة په دې کې به غالبا موضوع هغه د توحید دی او دې طرف ته به دعوت چې بندگی به یوازې د چا کوي د الله سبحانه وتعالی د رسول صلی الله علیه وسلم پیغمبري به پکې ثابتوي او د آخرت ورځ به پکې ثابتوي او کم خلک چې د آخرت نه منکر دي په هغو به رد کوي او د قیامت تذکره به پکې ډیره کیږي او د جنت او د جهنم تذکره به پکې ډیره کیږي او مشرکانو سره به پکې بحث مباحثې هغه ډیرې کیږي وجه څه ده ځکه چې مکه کې رسول سم دیارلس کاله تیر کړي دیارلس کاله مقابله له چا سره ده مشرکانو سره ده او هغو ته د دې خبرو ضرورت دی او د دې نه دا طریقه مې زده کوي د دعوت کله چې ته دعوت چاله ورکوې که نه نو دې سړي ته ګوره چې ده ته د کمې خبرې ضرورت دی ګوره کله کله حدیث کې داسې راځي په رسول سم پسې یو کس راغی وي یا رسول الله غوره عمل څه دی رسول سم ته مونځ په خپل وخت باندې کول بل کس راغی یا رسول الله غوره عمل څه دی وي د الله په لار کې جهاد کول بلکه سره غیر رسول غور عمل سره مول پلان سره خکو ولې دا جواب بدلیږي ټول وجه دا غیر چې مخ مخ کسان بدلیږي نو رسول سلام کس کس ته ګوري جواب ورکړي دا کس په منځ کې کمزور دی نو دته و غور عمل سره دی موس په وخت باندې کول دا کس د مور پلان نه فرمانی کې ته مور پلان سره خکول خ عمل دا طریقې زدک دی بازو ملګرو یو بدري خبر یې دی کړی دی او دغه تبلیغ او دعوت او دغه بیانی دې ته نه ګوري چې مخامخ سړي څه ته ضرورت دی او تکړه عالم او تکړه داعي او مبلغ او مقرر هغه دی چې هغه خلکو ته هغه څه بیان کړي چې خلک ورته ضرورت لري الله دې موږ هم په دغه علماو کې شمار کړي او په هغه مبلغینو کې چې هغوی خپلې معاشرې ته هر هغه څه بیانوي چې هغه ورته ضرورت لري دا یوه خبره شو د مکی سورة دویمه خبره ده ده چې په مکی سورة کې د شریعت عام بنیادونه او اصول بیانی عام بنیادونه مونځ کوي خو د مونځ تفصیل هغه دې سینه دې سینه چې په مدینه کې ده خو عام بنیاد کې خو دې شو مونځ کوي
عام بنياد زكاة وركوي تفصيل كم زي كبين شو أما دينك خدغشان وشت أخلاق چې دغې د لاسه معاشره جوړېږي دا په مکه کې خویه شوي ویل ځکه چې د اوس نه معاشره جوړېږي لګیا د صحابه کرام ډېرېږي ډېری او د مشرکانو چې کوم بد اخلاق دی په هغې باندې رد کول لکه هغوی به قتل و قتال ډېر کو په ناحقه د یتیم مال به یې خوړو لوڼه به یې ژوندۍ ښخولې داسې نور عادات و په دې باندې رد دا مکي صورتونو کې ډېری دریمه خبره مکی صورتونو کې دی چې د تیر شو امتونو واقعې په کې ډېرې بیانېږي هغوی کې دوه خبرې دي یوه دې لپاره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له تسلي ورکوي چې ته مخه په کېږه ستا نه مخکې خلکو سره هم دیسې شوي دویمه خبره ای د مکې مشرکانو که تاسو په دې خپل حال باندې یئ نو الله به هم دیسې تباه کړي لکه څنګه چې له تیر شوي قومونه تباه شوي څلورمه خبره مکی صورتونو کې دی چې آیتونه یې لنډ دي یعنی تاسو کولاو کې دا جز عمه او دې کې وګورئ آخرین دیرشمه سپاره دا غالباً سورتونه مکی دي او دې ټولو آیتونه لنډ دي القارعه ما القارعه الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر والتين والزيتون وطور سينين او دې سيزه اوږدې خبرې ته ضرورت نشي ځکه چې مخامخ دشمن ستا خبرې ته د سره غوږ نه ږدي او چې تاته اوږدې خبرې شروع کړي بیا خو بلکل غوږ نه ږدي نو دا بله فایده یې زده کړې د دعوت لپاره دا یو نیم سړی دومره اوږد تقریر شروع کړي یو بېدینه انسان ته چې د هغه د سره د دین سره څه تعلق نشته نو هغه ستا هغه پنځه منټو خبره نه اوري تاته یو ګنټه خبرې کوي ده ته پنځه منټه خبره وکړه نن دی لږ عادت شو سبا یې لږ ډېر کړه بل ورځې لږ ډېر کړه بل ورځې ډېر کړه بیا ورته ښه تفصیلي خبرې کوه په دې ورسېدی که نه بیا د هغې نه بعد راځو مدني صورتونو له مدني صورتونو کوم یو څلور خبرې خاص دي اولنی خبر پای کې دا ده چې د عبادت او تفصیل پکې بیانې احکام پکې تفصیلا بیانې ولې ځکه چې دلته مخامخ څوک دي غالبا څوک دي مسلمانان دي هغو ته ضرورت دی چې ته هغو ته احکام بیان کړي عبادت ورته بیان کړي د میراث مسلې ورته بیان کړي د کورنۍ مسایل او د هغې حل د باچا او د هغه لاندې چې کوم خلک دي د دوی د یو بل سره تعلقات د جهاد مسلې ځکه چې جهاد حکم دا په مدینه کې شوی دی نو دا به په مدني صورتونو کې تاسو ته ملاوي دویمه خبره په مدني صورتونو کې د اهل کتابو سره بحث مباحثه ډېری ولې ځکه چې مدینه کې څوک اوسیږي یهود دي او دغه شان نصارا هغه هم اهل کتاب دي نو هغوی به هم خبرې کولې هغوی به هم خپله یوه دعوه لرله او په مکي صورتونو کې د اهل کتابو دومره تذکیره نه وي دریمه خبره په مدني صورتونو کې د منافقانو تذکره ډېره کیږي د هغې وجه دا ده چې منافقان په کوم ځای کې پیدا شوي دي مدینه کې په مکه کې منافقت ته ضرورت نه و ځکه چې هلته عام خلک هغه مشرکان دي او زور د مشرکانو دی نو منافقت ته ضرورت نشته خو په مدینه کې زور د مسلمانانو دی او عام خلک مسلمانان دي نو ضرورت ته منافقت ته یو سړی ځان پټوي ځکه منافقان هلته پیدا شو نو منافقانو تذکره دا په مدني صورتونو کې کیږي څلورمه خبره مدني صورتونو آیتونه هغه اوږده اوږده آیتونه دي بلکې دومره اوږده آیتونه پکې دي چې په سورة البقره کې به راشي که الله ژوندي وساتلو یو آیت یو مخ دی یو آیت پوره یو مخ دی اوري کې مخامخ مسلمانان دي هغو دا خبرې اوري هغو ته شوق دی لکه څنګه چې تاسو ناسې د الله کلام ته نو ستاسو شوق دی د الله د کلام سره لکه دا خبرې اوږدې شي تاسو به تنګېږي که نه تنګېږي نه تنګېږي ځکه چې خوند سړي ته میلاو شي یو پیر والله سبحانه وتعالی همیشه مونږ دې قصو مجالسو سره پیوسته ساتي والله سبحانه وتعالی مونږ له مرګ هم په هغه حال کې راولي چې د دین په یو خدمت کې لګیا یو نو که څوک درنه تپوسو کې چې مکي او مدني تعریف هغه مخکې بیان شو دا غینه بود بیا رازو د سورتون دی نمونو له سورة الفاتحة سورة البقرة آل عمران النساء المائدة الأنعام الأعراف الأنفال التوبة يونس هود يوسف أو بعد سيزا دا دي سورتون نمونة دي سؤال پس لك دا رازي
چې دا سورتونو د نمونه چا يهودي دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم يهودي کنه صحابه کرام يهودي نو د علماو په منځ کې په دې خبره باندې اختلاف ده بعض علما داوي چې د دې بعضو سورتونو نمونه هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل يهودي او هغه په صحیح حدیثونو کې ثابت دي لکه سورة الفاتحة البقرة العمران الكافة ودي نور سورتنا او دا باقي سورتنا دي دي نمونة صحابة الكرام يا خوتي او بعض علماء داوي بل اكثر علماء داوي جمهور العلماء چي دا قرآن دا سورتنا دا نمونة دا طول توقيفي دي دا رسول صلى الله عليه وسلم نجي او زمان خبل زاني زلب ديباني مطمئن دي چې دا ټول د سورتونو د نمونه دا د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه توقیفي دي دا غیر خوجي او د سورت دا نوم چې دا د هغه موضوع نه اخیستل کیږي چې هغه په دې سورت کې وي لکه سورت البقره ته سورت البقره ولې وایي د غوا بس پکې دی دا پکې ناشنا بس دی لکه یو بیا العمران تعالى عمران بديوزك إذا عمران ده خاندان تذكرة بكي شوي سورة النساء ده خزو أحكام بكي بين شوي سورة المائدة ده دسترخان أغا تذكرة بكي شوي ده إيسا عليه السلام بوخك سورة الأنعام ده أغا سارو تذكرة بكي شوي ده جاغا مشركين وبزان باني حرام كله ده خبلت ربنا أعراف كده أعراف ولا تذكرة ده جنة وده جهنم بمنسك أنفال كده غنيمتون وتذكرة ده په سورۃ التوبه کې دا درې کسانو قصه ده چې الله ولا توبه قبول کړې وه نو دیسی بیا زه خو به دا فایده ده ساتي چې کله نا کله د سورۃ یو نومي د پوره سورۃ یو نومي او دا ډیر دي او کله د یو سورۃ دوه نومونه لکه سورۃ البقره دي د سورۃ البقره مو دي ته فستات القرآن مو او دغه شان لك سورة النحل دي سورة النعم هم وي أو كلنا كلا يو سورة دا غي دري نموني أو كلنا كلا يو سورة دا غي دير نموني فهو باغي ماني خمسال إن شاء الله روان دي سورة الفاتحة دا سورة الفاتحة بعض علماء تقريبا سنة پاس شل نمونة شمار لي سنة پاس شل نمونة أو دا نمونة غوي دا حديثون نراوستي دي رسول صلى الله عليه وسلم تذكرة كلي دا غي نراغستي یو دا فایده ده ساته دا غیر نباد رازو بیا دا آیتونو دی مسئله ده چی دا آیتونو چی بودی قرآن کی دی دا ترتیب صحابه کرامو ورکره ده کنه دا ترتیب رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواله نو پا دی کم دا علماء دو اقوال مضبوط خبر دا ده دلائل پرانا که چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ترتیب خواله او پاغی بانی دلائل لی اولین دلیل پاغی بانی آغا حدیث تا چی امام احمد بن حنبل رحم اللہ راوله او پاغی که در ازی عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ ویوی کنتو عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم جالسا اذ شخص ببصره ثم صوبه حتى كاد ان يلزقه بالارض قال ثم شخص ببصره رسول صلی اللہ علیہ وسلم استرگی برک لی اسمان طرف تا بیت دمر کتک لی چی دزمکی تا سمی نیج دیکر بیا استرگی اوچه تک بیوی اتانی جبریل جبریل بما بسیر آغلا فا امرنی ان اضع هذه الآیه بهذا الموضع من هذه السورة او ما تیوی چی دا آیت دا پلانی سورت پا پلانی زیکی والا گوا و دا خسیی روایت دین ثابت شو چی لیتونو دا ترتیب دا سده دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم توقیفی دا او بل دا چه صحابه کرامو چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنگ و ریدلی ده ما غشانی لکلی بید دی سر دا مسئلہ تعلق ساتی چه دا سورتون چی دی سورت الفاتحة بیا بقرہ لعمران و دیس دا ترتیب چاور کلی نو دیکیم صحیح خبر دا چه دا ترتیب هم توقیفی ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ترتیب خوالی صحابه کرامو تا او شیخ الاسلام تیمیہ رحمه اللہ اغلی رناشنا خبر رکھے وی
کمن دا وایو چې دغه وخت پورې عثمان بن عفان رضی الله عنه د قران را جمع کو اپرومه تذکرہ کړو تاسو دغه وخت پورې د سورتونه ترتیب موږ چې مخکې ورستو زه کوم علما چې وی چې لکه د رسول صلی الله علیه وسلم نه نو کله چې هغه را جمع کړو د ټول امت په اجماع شو او د امت د اجماع خلاف کول هغه ناروا دی نو اجماع منل دا موږ ته الله او د الله رسول ویلي نو بیا دا م توقیفي شو نو صحیح خبره دا شوه چې ترتیب د سورتونو د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه ترتیب د آیتونو د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه دی نمونه د سورتونو د رسول صلی الله علیه وسلم د طرف نه دی والعلم عند الله بیا دغې نه بعد مخکې دې نه چې موږ سورة الفاتحه شروع کړو د قرآن یو څو نمونه چې د قرآن د عظمت زموږ په زړونو کې ښه ډېر شي په اصل کې د قرآن ټکی چې دی دما ما د ښکاري چې ما په اونۍ درس کې دا مسله بیان کړې وه دا قرآن چې دی نو دا قرأ یقرأ د دې نه اخیستی شوی دی د په عربي کې د دې مطلب دی جمع کول او لوستل کار معنی ولو کې جمع کول او لوستل لوستل خو واضح دی چې خلک یې لولي جمع کول په دې کې ډېرې خبرې جمع شوې دي ځکه دې ته قرآن ویل کېږي نو د دې ډېر زیات نمونه دي او د هر شي چې نمونه زیات شي دلیل یې په دې باندې چې دغه د چا چې له نمونه ډېر دي دا اوچت مرتبې والی دی نو دا عظیم کتاب دی د کتاب نمونه هم ډېر زیات دي بعض علماو شپږ شلې نمونه دي قرآن ذکر کړي شپږ شلې نمونه او زه به ته پکې انشاءالله یو څو ذکر کړم یو نوم د دې قرآن دی الکتاب الله سبحانه وتعالی په سورة یوسف کې څه وایي تلک آیات الکتاب المبین دا آیتونه د دغه کتاب دي نو الکتاب قرآن ته الکتاب وایي دویم نوم القرآن دا یې مشهور نوم دی القرآن سورة الإسراء سورة بني إسرائيل قال له إن هذا القرآن دريم نم دديد كلام الله خبري لك دا الله وسورة التوبة قال له فأجره حتى يسمع كلام الله كلام الله خبري لك الله سلورم نم دديد الروح وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا بسورة الشورى كان لنا خبر كره بينزمنم التنزيل بسورة الشعراء كان لوي وإنه لتنزيل رب العالمين شبقم نمد قرآن الأمر الأمر بسورة الطلاق كان لوي ذلك أمر الله ومنمد قرآن القول وسورة القصص قال له ولقد وصلنا لهم القول أتمنم ده قرآن الوحي وسورة الأنبياء قال له إنما أنذركم بالوحي نهمنم بعض ديت النمونة وبعض التصفات الكريم وسورة الواقعية قال له إنه لقرآن كريم كريم كتاب ده وكريم كتاب بدي زي كذي كريم ذات تطرفنا له لسمن المجيد بل هو قرآن مجيد بسورة البروج أو يو لسمن العزيز إذا تمن كتاب إنه لكتاب عزيز وسورة فصلت كلا لا خبر كله دول سمنم الحكيم أو العلي هذا دوار نمونه بيو ذكر أغلي بسورة الزخرف وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم لعلي وشد كتاب ده حكيم حكمة والا ديار لسمنم الصدق رشتيني خبري سورة الزمر قال له والذي جاء بالصدق سؤال لسمنم الحق إنه لحق اليقين إن هذا لهو القصص الحق بل لسمنم المبارك
په سوره صاد کې الله وی کتاب انزلناه الیک مبارک برکتون ولا کتاب دی څوک چې د قرآن سره تعلق ساتي الله به کې برکت اچي الله یې په ژوند کې برکت اچي تاسو بریدي اکثر د علمای اتیا کالو لس کم سل کالو بیا هم ذهن برابري خبرې برابر کړي او د عام کسان چې دي څه دي شپېتو اویا ته ورسېدی ګډوډ شي نو دا د قرآن او د علم برکت دی د حدیثو برکت دی او خصوصا د حدیث چې دی دا د دې داسې د انسان مخ تازوي ځکه چې دعا ورته چا کړې ده رسول الله سلم کړې ده الله دا سړی مخ تر او تازه ساتي چې زما خبرې زده کوي او بیا خلکو ته بیانې نو دا دعا د رسول الله طرف نه ده نو د حدیث سره چې تعلق ساتي د هغه مخ صحیح تر او تازه وي شپاړسم نوم دی العجب العجب هغه کتاب چې په دې کې عجیبه خبرې إنا سمعنا قرآنا عجبا ولسم نم العلم سبحان الله دي قرآن نم علم ده خا نجوسي وسلي علم كي قرآن يبري خودي لسوا قام قال علم دي بري خودي تو ولين اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم سورة الرعد كاللوي أتلسم نم الهدى ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هداية كتاب دي نلسم نم الرحمة رحمة الله تربنا هدى ورحمة للمحسنين بسورة لقمان كاللاوي شلم نم القرآن الذكر نسيهت وهذا ذكر مبارك أنزلنا سورة الأنبياء يشتم نم الموعظة بسورة العمران كاللاوي هذا بيان للناس وهدى وموعظة يشتم نم الشفاء ودي قرآن كشفاء برتده دزلونه أو دبدنونه اللوي وننزل من القرآن ما هو شفاء سورة بني إسرائيل ديرشتم نوم التذكرة سورة المدثر كاللوي كلا إنه تذكرة سديرشتم نوم المبين خكار كتاب وازيها كتاب تلك آيات الكتاب المبين سورة يوسف كاللوي بنزيشتم نوم البلاغ يعني تبلغ خبري إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين سورة الأنبياء كاللاوي أو ده تبليغ نساب ده تبليغي نساب سي شيء ده قرآن وحديث يسألوا إذا تبليغكم مات نسابها خو موت إيه زورت نشي قرآن وحديث ده تبليغي نساب ده بانوي شبك اشتم نم البشير أو ده شان النذير الله سبحانه وتعالى بقرآن كوي بشيرا ونذيرا فأعرض سورة فصلت كده آيات ويشتمنم البصائر لا رخو دنك خبري هذا بصائر للناس سورة الجاثية كاللو أتشتمنم البيان هذا بيان للناس يوكم ديرشمنم النور رنا وأنزلنا إليكم نورا مبينا سورة النساء ديرشمنم الحديث الحديث والله سبحانه وتعالى بسورة الزمر كوي الله نزل أحسن الحديث من القرآن تم حديث لك يو ديرشم حكمة أو حكم أدمان يو شاندي حكمة وحكم وكذلك أنزلناه حكما عربيا وبلزك الله حكمة بالغة واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة خا دو درشم الصراط المستقيم ني غلار وأن هذا صراطي مستقيمة دري درشم نم الفصل فيصل كونك خبري إنه لقول فصل وما هو بالهزل سورة الطارق سلور درشم نم النعمة نعمة دليل الذي في قرآن نعمته فسورة الضحى كده وأما بنعمة ربك فحدث عبد الله بن عباس بيقول دلت نعمة ما تبدي القرآن الله قبل بغمبرته ويجي قرآن بينه وأما بنعمة ربك فحدث ذلك بينزل يرشم ده بآخر نيكو
اگر که نمونه ما تاستی چه بعض علما د شپک شلو نم زیات ذکر کړي البرهان دلیل قد جاءکم برهان من ربکم او څنګه به دا برهان او دلیل نه چې د کفر او کافران او شرک او مشرکان ټول عجز شوي دي د قرآن په مخ کې نو دا د قرآن بعض نمونه ورسېدی وي که نه ښه د دې نه بعد راځو سورة الفاتحة أكثر من القريب دي شوق كي جي كلمة دغا شورو كي بعضو تفسير نو تفسير سره دا طول خبري تعلق ساتي دا طول خبري دا تفسير سره تعلق ساتي پا قرآن الكريم كي أولاني سورة أغا سورة الفاتحة قرآن سنگ کلاو کی نظر بودی پر سورت پرویزی و آغیت سوئی سورت الفاتحة دی تلاوت او ترجمه کوم لفظی بیاب انشاءاللہ دیگر تفصیل بینو اعوذ باللہ پناغوارم پالا پوری من الشیطان الرجیم ده شیطان رتلی شوینا بسم اللہ پا امداد دنم دا اللہ سر شوروکوم الرحمن چعام مہربان دے الرحیم خاص رحم کون کے دے الحمدللہ طول صفتنا دا كمال خاص الله لردي رب العالمين جبالون كده طول عالم دي الرحمن عام مهربان دي الرحيم خاص رحم كون كده مالك يوم الدين واكدار دور زيد جزاده اياك نعبد خاستا بندگي كومنگا واياك نستعين او خاستا نمرست غوارو اهدنا الصراط المستقيم اخي منتلارا نيغا صراط الذين انعمت عليهم لار داغ کسانو چی نعمت بکڑے دیتا غیر المغضوب عليهم ناغ کسان چی غزب کڑے شوی دے پاغوی بانی وللضالین او نگمراہان دا سورة الفاتحة تلاوت او لفظی ترجمه سورة الفاتحة و بارکی خبری دا خلیر اگدی خویو صوبتی نن بیان کو انشاءاللہ باقی و بیا سوا بیانو اللہ بتوفیق سر اول دا تفضائل بیانو ما دا دی سورت چلا سمر غور سورت استاسو پزلکی با دی سورت سر دا امین خزیاتش او دا خبری دا ساتی چی قرآن سنگ کولاو کی سورة فاتحة دا پا دی بسی کم سورت تے سورة البقرة پا طول قرآن کی اوگت سورت بیال عمران اوگت سورت سورة النساء اوگت سورت المائدہ اوگت سورت الانعام عراف توبان فال هود یونس نا طول اوگت سورت نی نو چی دا سورة فاتحة اگر دیر شما سی پارک کنو برابر بناو چلتم سورتو نسیری لرلند ولی پا دی اولا که دا لن سورت رازی او بیا غد سورتون شروع کی الجواب اغد دید لاز چی تا دا قرآن کرا کولاو که و تفسیری وی یا تلاوت که یا یاده یا ازدکه نو پا اولا که چی تا لن سورت وی نی نو پا شوخ که بشه قرآن تا لیکن کلی چی منگ وارو او مدرسی تا بطلو قرآن یادولو لہ نو قاری سے برا تا قرآن شروع کرو دا سورة الناس نا
نو دا سورة الناس پا آغا وقت کی پا دو دری ورزو کی با من ختمو دو دری ورزو پا دی لگی دی یعنی نیم بیراتو بیا با نیم بلا ورز یا بے پا دری ویسو کی تقسیم قول اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس و ادایات کی بے آیت دو او بے آیت دو او چی دا سورت با من ختم گو کم خوشحالی بوا دیکھ چی منگا ورو سورت ختم کو نو شوق بسی شو خڑیر شو سورت ختم شو بیا با سورت الفلق تواولیو اغم لند دے او ختم خواب خواب دو سورتون یاد کردی چا با تا پوسو گو تا سمر قرآن یاد کردی منگو تا سورتون عدد وی ما دری سورت یاد کردی ما سلور یاد کردی حکم شورو دا سورت البقری نوکی استرگ با دی روزی چی کلا با دا سورت ختمی نو زلد اسا شو لگ مور شو دا با کل ختمی گا سستی دا با کرالا کل جتا دا سورت وینا سور فاتحہ او دا خلن سورت تفسیر منگوی سور فاتحہ ختم کرا ستا شو خڑیر پیدا شو منگ پا تفسیر کی لگیایو او پا تفسیر کی منگ سورت الفاتحہ ختم کرد دا اللہ سعاد اللہ پا ہر کار کی حکمتی او زمان دا دورا دم انشاءاللہ دیدہ پارا چی دیکھا و منگ حکمتونا بیانو دا سورة الفاتحة دير فضائل لي اولا نه فضيلت او دا طولنا غط فضيلت پا اسلام کی دویم رکن کم یو دے پا اسلام کی دویم رکن کم یو دے موز او دا منزه پا ارکانو کی یو رکن دا سورة فاتحة دا دین بغیر موز نکی دا طولنا غط فضيلت تی صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا عباد بن صامت رضی اللہ عنہ روایت تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا آغا سڑی مونز نکی دا آغا سڑی پول بکر آغا لی چا آغا سور فاتحہ وناو کاغا امام لے کاغا مقتدی لے کاغا یوازی مونز کی و دی مسئلی تفصیل برایشی انشاءاللہ پا سورة العراف پا آخر رکی و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له حالتا بخط تفصیل لازی انشاءاللہ او دا خبر الحمدللہ منگا دین پا دا غیر اعتباری کوا دا خبر منگ زمواریو اللہ پا مخی چی دیسی صحیح حدیث نشتی دا حدیثونو پا زخیرہ کی چی پا غیر کی دائی چی مقتدی و پا امام پا زشاعت سور فاتحہ نوائی نو دا یو فضیلت شو دویم فضیلت دا غور سورت تے پا قرآن کی افضل سورہ فی القرآن امام ترمیزی رحمہ اللہ روایت روڑے دے دا بحرین رضی اللہ عنہ دے روایت تا غکر دے ناشنا روایت ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لی ابی بن کعب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابی بن کعب تاوی اتحب ان اعلمک سورة لم ينزل فی التورات ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلها رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوبی تویو اوبی یو دیسی سورت تو نخیمہ چی نپا تورات کی نپا انجیل کی نپا زبور کی نپا فرقان کی ناغی پیشن سورت شتی او تی نعم یا رسول اللہ نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تویتا پا منزکی سوے اغوو ہے فقرآ ام القرآن رسول فاتحی ہوئے یا رسول اللہ منگ داوائی ہوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی پا آغا رب میری قسمی چا پلاس کی چیزا ما ساد ما انزلت فی التورات ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلوها تورات زبور انجیل فرقان پا یو اسمانی کتاب کی دی پیشن سورت نشتی نو دے دویم فضیلت شو غور سورت پا قرآن کی درین فضیلت دیتا سبع المثانی اللہ و تبیلی سورت الحجر کی اللہ وی وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِ اللہ وی ما آغا وَأَيَتُونَ تَعْلَى در کری دے پیغمبر چاہا بار بار وی لیکی پھر روایت کی در عزیم بخاری رحمہ اللہ روڑا دیتا غوکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی تویل اعلمنک سورة ہی اعظم السور فی القرآن قبل ان تخرج من المسجد
وي رسول الله صلى الله عليه وسلم دغه صحابي ته وي چې جمعات ته وتون مخکې به زه تا ته یو سورت خیم چې هغه به د ټول قرآن کې عظیم سورت دی. دا د رسول صلی الله علیه وسلم ناشنا طریقه وه. دغه ځای کې ورته نښو وي کله به ته وښیمه جمعات نه وتو وخت کې ته خیم. دې سره شوق پیدا شي طالب علم چې دا کومه سره به بیا په انتظار ناشي. حکمت په دعوت کې ناشنا خبره و دې په شوق کې د دعوت د جمعات نه منوځي. نو فائدې دا وشوه چې ذکر او اذکار به کوي، قرآن تلاوت به کوي، وخت تیر شو په جمعات کې. وي ثم اخذ بيدي بې زما لاس ونیو. دا د رسول سم طریقه وه چې چاته به مسله ښوده لاس به ول نیوه یا به ول په اوږه لاس یې ښودو. او د دې سره د طالب علم شوق ښه ډېر شي ده مسلې سره. بله ده چې د هغه توجه د دې مسلې نه نه اوړي. لکه چې اوس ته د شاګرد لاس را ونیسي ورسره خبره کې نه هغه بل طرفته نه شي کتی. بله د رسول سم طریقه دا وه چې که څه شی به شمارو نه هغه به ورته په ګوته شمارو. شان دا ګوته به ول نیولې وه. یوه خبره دا شو، دویمه خبره دا شو، دریمه خبره دا شو. دا د رسول سم طریقه وه. ثم اخذ بيدي فلما اراد ان يخرج وي کله چې وتو وي ما ورته وي چې الم تقل لو علمنك سم خخا الحمد لله رب العالمين. دی که نه وي هي السبع المثاني والقرآن العظيم. سلورم فزيلت ودي سورة فاتحة كي دا الله حمد أو سناغاني أغبا ينشيوي أو دا غينا بعد بيا دعاء وقته شوي له. ودا فايدة بإن شاء الله دا سورة بدا منز كي رازي جير دعاء دا وقته طريقم دا لكي أول الله حمدون أو سناغاني وبيا سكوا دعاء وار. بيزم فزيلت چې دا ډېر لنډ صورت دی او د توحید درې اقسام په کې راغلي. دې تفصیل به ان شاء الله سبا کوم د توحید ده. توحید ربوبیت، توحید الوهیت، توحید اسماء او صفات، ټول توحید زده کیږي ګوره دې سورې فاتحې نه. ښه ټول توحید زده کیږي. شپږم فضیلت په دې کې شفا ده د زړونو دپاره، د هغه بیماریانو دپاره چې هغه معنوي بیماریانې دي. معنوي بیماري څه ته وایي؟ لکه ګناهونو کې اخته کېده، منافقت، کفر والعیاذ بالله، شک او داسې نورې مسلې. اووم فضیلت په دې کې شفا د بدنونو دپاره هم ده. لکه ته بیمار شوې په ځان دې سوره فاتحه ووایه، الله به درله شفا درکړي. معروف حدیث ته د ابو سعید خدری رضی الله عنه بار بار بیان کړی، تاسو یاد دی که نه؟ چې څه کسان لاړو صحابه کرام په یوه علاقه باندې تېرېدو، هغه ورته زمونږ مشر دی څه شي ولا ټک ورکړی که تاسو به دم واچوئ. نو هغه ولا مېلمستیا نه وه کړې. ورته صحیح ده مونږ به دم واچوو خو دالی چې موږ له به د بیزو ګډو نه دومره دومره راکوئ که دی ښه شو. وایي صحیح ده سوره فاتحه یې بي وهغه یو صاحب الله ولا شفا ورکړه. دوی بیزي ګډې روانې کړې. نو بیا په لاره کې دا وایي چې دا وخت پورې ولا سموړی چې څو پورې د رسول صلی الله علیه وسلم تپوس نه کړ. په رسول صلی الله علیه وسلم پسې راورسېد. یا رسول الله داسې قصه شوې دا بیزي ګډې د موږ ولا سوله موړلې چې دا به ګوره جایز یې وکړې. رسول صلی الله علیه وسلم جایز دی او زما هغه عیسه په کې مراکې زما هغه عیسه په کې راکې. او بل رسول الله صحابي ته وي تا ته څنګه پته ولګي چې په دې کې شفا ده؟ دا د دې خلکو هسې شوق ته چې په ملا پسې نه یې تلي او په دمګر پسې نه زړه نه مطمئن کې جي که لږ دم راباندې واچي اسانه طریقه ده دم دا چور دا سوره فاتحه ده. اووه پیرې ووایه په دغه ځای چوف که ته ګوره چې الله شفا درکوي او که نه. امام ابن القیم رحمه الله مدارج السالکین په هغې کې هغه وایي وی کله نا کله به په ما باندې داسې دردونه رالو او وي زه په مکه کې وومه چې زه به لقیدې نه شومه. نو وي ډایرک به ما سوره فاتحه ووي او په هغه ځای به مې لاس راښکو په لاس کې مې چوف کړو بیا په هغه ځای باندې راښکو کوم ځای کې چې کوم ځای باندې چې به تکلیف ووي الله به ماله شفا راکړي. او یا به ما د زمزم اوبه راواغېستې او سوره فاتحه به مې ووي او په هغې به مې چوف کړو او بیا به ما هغه اوبه وڅکلې الله به وي ماله شفا راکړي. بلکې داسې وایي وایي ما چېرته د دې صورت په شان چې په دې کې څنګه الله شفا چولې دا په بل صورت کې نه دی لیدلی. او ځکه په زاد المعاد کې امام ابن القیم رحمه الله ناشنا خبره کوي وایي دا سوره فاتحه نه ده، دا د دې قرآن مور ده. الشفاء التام په دې کې پوره شفا ده.
دا رقیه د دم هم دی دی دا لاسه وی سړی مالداره کیږي هم دی ساتي ګوره دی کې دا وایه په دې ځای په وکو الله به دې مالداره کړي کامیابي به الله ورکوي ذهن وي د دې سره تیزیږي څوک چې سوره فاتحه ډېر وي الله یې ذهن تیزوي غمونه سوچونه او فکرونه ختمیږي دې د لاسه اتم فضیلت او دا ناشنا فضیلت عبد الله بن عباس رضی الله عنه وی وی صحیح مسلم کی دا روایت بینما جبریل قائد عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام ناس ولا چا پخوا کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پخوا کی سمع نقیضا من فوقه چا آوازی واری چا غارق انتا کی واری دبرینا نو بره وکتو دی اسمان تربت چی کلی اسمان تربت وکتو نو رسول سم تیوی هذا باب من السما دا اسمان یو دروازه کولو شو دا چغار یاغی وکو او دا چه دا مخ کنی دا کولو شو یاول پیر دا دروازه کولو شو او دا غیبان یو ملک را کشو دا ملائکو نا یو ملک چی دا ملکم چی دا دیزمکی تنی را کشو یاول پیر را کشو دا وکیری اسمان دا دروازه اول پیر کولو شو دا کم ملک چی را کزیگی دی اول پر راکوشو چراغ سلامی واچو نبیوی ابشر بنورین جو تالا زیر در کوم ما دورن آگانی راولی دی دورن آگانی ستان مخ کی یو پیغمبر تم دانی دی ملوشی فاتحة الكتاب سورة الفاتحة او دا سورة بقری دا آخرنی آیتنا لن تقرأ بحرف منهما إلا تجي يوتكي هر يوتكي چي دي كيوه اللا بدل دركي كاغد السورة بقرية آخرانية يتوني وكاغد كم سورة تي أغد سورة الفاتحة دي يعني دي سورة نازلي دو دا پارا دا نور سورتنا بچا رولو جبريل السلام دار دي سورة فزيلت تي چي دا دي دا پارا يو نوى ملك دي زمكي دراكو شهي دویمه خبره دا د دې فضیلت شو په دغه حدیث کې دنه دا خبر راغله چې دا بل پیغمبر ته نه دي ورکړی شي دریم فضیلت هم په دغه حدیث کې دنه شو چې وی څه غواړي د الله نه بدله درکړه اتم فضیلت یې واوره نهم فضیلت یې واوره ابو هريره رضی الله عنه وی وصحیح مسلم کی دا روایت تدیر ناشنا روایت دا روایت و بیان کو لسم فضیلت و آیسر برای درس ختم کو دو فضیلتو نواری ابو حریر رضی اللہ عنوی رسول اللہ سلام دا خبر کری دا من صلی اللہ صلاة لم یقرأ فیها بی ام القرآن چاچی منزو کو پای کی سور فاتحہ و نوی فہی خداج ثلاثا دری پی رسول اللہ دا خبر کری دا منز دے نامکمل دے ندے شہد یو کس ابو حریر دن توی چی انہا نکونو وراء الامام پا امام پا شاہتا ولاڑی انہا سبکو و دا پا صحیح مسلم کی دا روایت خوازیہ زمان دا مسئلہ دا وی چی پا امام پا شاہتا ولاڑی بیا مسکو وی اقرأ بیا فی نفسک نو پا امام پا شاہتا موخوتا دانلی ولی چگی وہا وہ زان لے ہوئے کنا زان لے پٹ ہوئے فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما درسوا سما دا خبره وريدري قال الله لا وي دا خبره دا لا دا قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ما دا سورة الفاتحة بمنزبني نيما كري دا نيما زمادة ونيما دا چادة زمادة بنددة او ديزي قوتا لم الصلاة ومنز وتوي ولها دي نقطتهم خير ساتي ولذلك جدينا بغير منز نكي ولی عبدی ما سأل او زمان بنده چی سغوالی زوال ورکوما نو کل چی بندوی الحمد لله رب العالمین نو اللوی زمان بنده زمان حمد بیانی گروی بیچی کلوی الرحمن الرحیم نو اللوی اثنا علی عبدی زمان بنده سنا بیانی زمان او کل چی ووی مالک یوم الدین
نو الله وی مجدنی عبدی زما بند زما پاکی بیانی نما اوچتوالی بیانی او یو روایت کی دیس رازی فوضا الی عبدی زما بندوی طول خبر ما تا اسپارا لہ بیچی کلووی ایاک نعبد و ایاک نستعین نو یا اللہ وی چی هذا بینی و بین عبدی دا زما و دا بنده بمنز کی دوس ولی عبدی ما سأل و سچی زما بنده والی زیو نورکو بیچی کل دیووی اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللوي هذا لعبدي ولعبدي ما سأل ده خاص خبره ده چا ده بنده پوری خاص ده وبنده جي سغوالي زي ولوركم ده جي كلم توسل سورة فاتحة وهي اللي تربنا دي سيوه لكي لسم فضیلت چی دا اولنی سورت تے چی قرآن پی شروع شوئے دے افتتاح دا قرآن اگر پا دی سورت کی یو لسم فضیلت باخرنے بیان کو دا قرآن طول معنی دی سورت تا واپس کی دا سورت الفاتح سورت البقری نوالا دا سورت الناس پوری پا قرآن چی سمرم معنی دی او مسلی دی اگر طولی ستا واپس کی سورت الفاتحیت ذکر چی قرآن کی دری قسم خبری احکام لکہ عبادات و طریقی و مسئلی عقیدہ او دریم سا قیسی لتیر شو امتونو او دا دریوانا خبری پا دی صورت کی دن نشتی دریوانا خبری پا دی کشتی تاسو خویشی جا دریوانا کم زکی دیکی ہاں دیزی کی توحید کم زکی دے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین خواہ قسی صراط اللذین نعمت علیہ غیر المغضوب علیہم والدالین خواہ احکام لعبادات و مسئلے ایاک نعبد دریا ونا خبری با دیگی تنیت اور قرآن ہم دقا دے احکام عقیدی قیسی دریون خبرو تلتا اشارہ شوید پا دیبانی با اکتفا اوکو انشاءاللہ سبانی درس کی با دسور فاتحی نمونا او دسور فاتحی موضوع او داغی تفسیری تفسیر دب انشاءاللہ سبابا اینو اللہ سبحانه وتعالی منگا پوکی پا قرآن و حدیث بانی او اللہ سبحانه وتعالی منگا توفیق راگی قرآن و حدیث بانی دا عمل کولو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.